خونکار لیکوال نصیر احمد احمدی مازیګر جمع ولاړه وه چې یو چا غږ کړ یو مړی موندل شوی دی غوث الدین سلام وګرځوه شاته یې وکتل د کلي ګوروان و غوث الدین په بیړه وویل څه چټیات وایې ګوروان وارخطا شو زه نه یم خبر یو کوچی راغلی دی غوث الدین په بیړه له جوماته ووت د باندې یو سړی ولاړ و لښته یې په لاس کې وه په ږیره یې شنه نسوار پراته ول غوث الدین ور مخته شو وی پوښتل څه خبره ده سړی په ډډ کوچیاني غږ ځواب ورکړ خدای زده د غونډې په لمنه کې مې رمه پیاوله سپی سره خوله راغی ما ویل چې کومه مړ حیوان به یې موندلی وي خو چې ورغلم له خاورو د یو چا په وینو لړلی لاس راوتلی و دا وخت دربی شو ډله کلیوال له جوماته راووتل غوث الدین د غونډۍ خواته روان شو نور خلک تر کوچې راوګرځېدل غوث الدین له کلي ووت کلیوال هم ور ورسېدل د غونډۍ په لمن کې میږو او پسونو خولې وهلې کوچي څو تیږو ته لاس ونیو کلیوالو منډه کړه دوی ټول تر غوث الدین مخکې شول غوث الدین پښه ورپسې کرکوله کلیوال پر یوه ځای سره راټول ول غوث الدین یوې خواته کېناست سر ته یې لاس ونیو وروسته یې یو ورو غږ واورید عطاالدین دی غوث الدین په زحمت ولاړ شو خلکو لار ورکړه مړي ته یې وکتل زنګنونه یې پر ځمکه ولګېدل یو دم یې کوکه کړه ملا او د دوو نورو کلیوالو لاسونه ترې راوګرځېدل سړی یې له هغه ځایه لرې کړ شیبه وروسته کلیوالو سلامت جسد راوویست غاړه یې یوازې پر پوستکې بنده وه پښه یې اوږه کې یې هم لوی پرار جوړ شوی و جسد د ښورولو نه و همالته یې پرېیست یو سپینګیري څادر پرې وغوړاوه بل کلیوال په کټ پسې درې ورځې ووتې خو د غوټۍ او د هغې د مور کوکې خلاصې نه شوې کلا به تل له تور سرو ډکه وه هره نوې ښځه به چې کلا ته ننوته کوکو به زور واخیست څو شېبې به لوړې وې خو وروسته به یې غږ ټیټ شو جومات ته به هم ډله ډله نارینه راتلل لاسونه به یې پورته کړل یوه ډله به ولاړه شوه بله به کېناسته د چایو لپاره په دوو بخاریو پسې اور بل و یوه اونۍ نوره هم ووته خلک کم شول وروسته بیا په ورځ کې یوازې دوو دریو تنو لاسونه پورته کول کله چې غوث الدین د خپل ورور له مرګ وروسته په لومړي ځل کلا ته ورغی وریندار یې منډه ورواخیسته سړی یې تر ګریوان ونیو د هغه پر مخ یې نوکار ور ولګولې بیا دوو زړو ښځو په کوټه ننایسته غوث الدین یوه شیبه په سرای کې ودرېد له کادانې څخه د ساتول غږ اورېدل کېده وروسته دالان ته ورننووت غوټۍ دیوال ته ناسته وه د تره په لیدو یې پښې ورټولې کړې غوث الدین هغې ته وکتل د پېژندو نه وه وچه کلکه ښکارېده په څپولې ګاډګوتي ویښتو کې د بوسو خلی بند ول په غومبورو یې د اوښکو وچلیکې ښکارېدلې غوث الدین د هغې تر څنګ کېناست یوه شېبه غلی و وروسته یې د نجلۍ سر ورړنګ کړ هغې خپل تندی د سړي پر کیڼه اوږه ولګاوه په چیغو چیغو یې وژړل ښه شېبه ووته د نجلۍ اوښکې نه تم کېدې هماغسې یې ژړل سړي ورو وویل اوټۍ لورې بس ده د نجلۍ ژړا زور ونیو سړي د هغې سر په خپل ټټر پسې ټینګ کړ بس ده نور نجلۍ ژړل ښه شېبه ووته سړي وویل مور ته دې ووایه چې ځان تیار کې همدا اوس زموږ کره ځو نور به هلته اوسئ نجلۍ ورو ورو ژړل سړی یوه شېبه کېناست بیا د باندې ووت لمر تیزي کوله د کلا منځ سپیر ښکارېده له کادانې څخه لا د ساتول غږ اورېدل کېده سړي ګامونه واخیستل کادانې ته ورننووت جانکو رشقه وډوله سړی یوې خواته کېناست کادانه سړه وه د چت په لرګیو کې د مرغۍ چوچوڼې چوڼېدل په لویه دریڅه کې د بمبرو یا سرو غومبسو ځالې راځوړندې وې له کادانې څخه د وړې شوې رشقې بوی ته غوث الدین ځوان ته وکتل ورو یې وویل جانکو ځوان غټې سرې سترګې ورواړولې سړي وویل ته به له دې ایسته یوازې یې خو کلا باغ او غواو پام کوه ځوان د هو په نښه سر وخوځاوه بیرته د رشقې په میدا کولو بوخت شو ناڅاپه یوه زورور چیغه تاو راتاو شوه ته خونکار یې موږ ستا کور ته نه ځو غوث الدین په بیړه شاته وکتل ورینداره یې ولاړست کړنګ شو ساتول د سړي پښو ته نږدې د لور د تېرولو پر ډبره ولګېد ښځې چیغه کړه مړه مې که غاړه مې پرېکړه تو خو د غاړو په پرېکولو کې ډېر تکړه یې
د خپل ورور غاړه دې څنګه ور پرې کړه؟ ها، ته پوهېدې چې هغه زوی نه لري؟ اته شله جریبه ځمکه، باغ، کلا او نور میراث یې تا ته پاتې کېږي. غوث الدین غلی ولاړ و. څو ښځې ورغلې او د غوټۍ مور یې په کشولو کشولو له کادانې وایسته. غوث الدین خپل سر پر زنګانه کېښود. یوه شیبه چوپه چوپتیا وه. وروسته یې د ساتول غږ واورید. غوث الدین هماغسې ځوړند سر ناست و. کله کله به د ساتول له ټکا سره یو ځای د ښځې ښیراوې پورته شوې. غوث الدینه، ټک له ټکه شي، مینه دې سپېره شه، خدای دې د ماښام پاستې ته اړ کړه. ښه شیبه ووته، بیا د سړي څنګ ته څوک کېناست. غوث الدین سر پورته کړ. غوټۍ وه، وړې سترګې یې سرې وې، پر شونډو یې تور پتري ښکارېدل. د سړي سترګې له اوښکو ډکې شوې. په غریو کې یې وویل، ما به څنګه خپل مشر ورور واژه؟ ها، ته ووایه. غلی شو. جانکو له کادانې ووت. سړی یوه شیبه غلی و، وروسته یې سوړ اسویلی وایست. په خوابدې غږ یې وویل، د چا چې خپله برخه میراث وي د نورو جایداد به څه کوي؟ نجلۍ څه ونه ویل. د مرغۍ چوچڼي بیرته په چوڼېدا راغلي ول. کله کله به د بمبرو د وزرونو بنګا هم پورته شوه. مازیګر و. د کلا د لویدیځ دیوال سیوری پر کتار ولاړو خړو کوټو پروت و. مور او لور غلي ناستې وې. مور پر دیوال ځوړند عکس ته کتل. په عکس کې ملک عطاالدین شخلونګۍ تړلې وه. بریتونه یې پر شونډو پراته ول. سترګې یې ځلېدلې. ناڅاپه یو درب شو. مور او لور یو بل ته وکتل. نجلۍ په منډه له کوټې ووته. په چوتره کې غوث الدین ولاړ و. په لاس کې چلم نیولی و. پښو ته یې په بغبند کې تړلې بستره ښکارېدله. پر غولي د بسترې د لوېدو دوړه لانه وه ناسته. د ښځې غږ واورېدل شو. څوک دی؟ نجلۍ په ویرې خپل تره ته وکتل. غوث الدین وویل، زه به نور دالته ووسم. د دروازې پله له دیوال سره ولګېده. یو لویشت کاغل لاندې ولوید. ښځه د کوټې په وره کې ودرېده. په خوشکۍ وویل، څنګه دې دومره زړه وکړ؟ تا خپل ورور؟ د سړي تندی تریو شو. یوه زوروره چغه یې تر خولې راووته، بس که پلیتې. ښځې وژړل. په منډه کوټې ته ننوته. سړی یوه شیبه غلی و. وروسته یې نجلۍ ته وکتل. ورو یې وویل، مور دې پوکه، په دې څلورو دیوالونو کې دوه تورسرې یوازې نشم پرېښودی. نجلۍ په لړزانده غږ وویل، خو ستا دواړه مېرمنې هم یوازې دي، هغوی. سړی په خبره کې ور ولوېد. زړه مه خوره، ما خپل اوښې ته ویلي دي، دی به تر هغو زموږ په کور کې وي چې ستا د مور غوسه سړه شي. وروسته به تاسو له ما سره اوسئ. نجلۍ غلې وه. سړي سړه ساه واخیسته. ورو یې وویل، غوټۍ لورې، زه به په کومه کوټه کې اوسم؟ نجلۍ کیڼ لور ته اشاره وکړه. سړی ګوډ ګوډ روان شو. لرګینه درنه دروازه یې خلاصه کړه. نمجن سوړ بوی په سپږمو ننوت. کوټې دریڅه نه درلوده. په منځ کې یو پلاستیکي فرش ویړ یعنی هوار و. سړی یوه شیبه ځای پر ځای ودرید. سرای ته یې وکتل. یوه برج کوچنۍ اورسۍ درلوده. په چوکاټ پورې څیرې خیرن پلاستیک باد رپاوه. سړی وویل، د برج په کوټه کې څه شی دي؟ د نجلۍ شونډې وخوځېدې. هېڅ، یوازې د وړو زوړ کندو ایښی دی. سړی یوه شیبه غلی و. وروسته یې وویل، غوټۍ لورې، ما ته هلته ځای جوړ کړه. نجلۍ غلې روانه شوه. له کوټې څخه یې پلاستیکي فرش ټول کړ. پر خټینو زینو وخته. غوث الدین د چوترې پر ژی کېناست. کلا ته پرې شوې د باغ دروازه خلاصه شوه. جانکو په لاس کې سطل ښکارېده. نیغ څا ته ور روان شو. شیبه وروسته یې ډکه بوکه په سطل کې تشه کړه. بیرته باغ ته ولاړ. چوپه چوپتیا وه. د جارو غږ راته. د برج له وړې ورسۍ مړې دوړې راوتې. نجلۍ پر زینو راښکته شوه. غوث الدین ورته وکتل. د هغې له وړو سترګو راګرځېدلي اوږده تور باڼه سپېره ول. نجلۍ بستره ور پورته کړه. بیرته پر زینو وخته. پا وروسته د برج کوټه تیاره وه. غوث الدین ورغی. له دریڅې نه پر مخامخ دیوال مازیګرانۍ ژیړه رڼا لوېدلې وه. په رڼا کې لا د خاورو واړه ذرات په حرکت کې ول. نجلۍ د کوټې د دیوال په یوه کونج کې د غڼو تارونه جارو کول. د ماښام له اذان سره هر څه سم شول. په وړه تخچه کې یوه تفدانۍ، راډیو، جاینماز او له اوبو ډکه بدنۍ ایښودل شوي وو. غوث الدین پر هواره توشکه اوږد وغځېد. پورته یې وکتل. پر چت یو لاس ښکلي تراشل شوي لرګي پراته ول. د کندو پر سر چلم ښکارېده. د چلم تر سرخانې شنې مرۍ راتاوې وې.
ملا د ماښام اذان وکړ. غوث الدین کیناست، خو په پښو کې د ولاړېدو سیکه نه لیده. شیبه وروسته په زحمت ولاړ شو، همالته یې څادر هوار کړ، د لمانځه نیت یې وتاړه. د سلام له ګرځولو سره تیرې کوکې پورته شوې، ور یې چوله کړ، لاندې یې وکتل. وریندار یې د یوه ځوان په غاړه کې لاسونه وراچولي ول. ښځې په چغو چغو ژړل. اټک میډیا پروډکشن، کیفیت زموږ لومړیتوب دی.